Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zaya Mahnoor program Zalanda Stori ke taas tahar ka lewaya. Padhi program ki nan mungsar adhi Hassan Hasaas kamchi social activist thi. O kamchi pa child labor, education or woman empowerment da para dir kar kade thi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Munga taas to padhi program ki har ka lewayu. Awal ko taas mung takhpal taaruf hoke. Dear manana maduro, the staff of the channel. The concept of TV or radio, manana ko much zay milma krama. Zamanu Hassan Hasaas the pakhto adab sara sara be the sahafat aur daagay na alawa chide no the social activist ma. The sun 2006 na mung deyo tanzim bunyade kyu chile labor education organization ni nom de. Aur 2010 ke daga social welfare sara register shu. Aur zamung kar chide no agam pagunda pakhto no paake ko. Khuda wakte paman sera Sababi, Bunir, Naukhar, Charsada, or Mardan Kiriki. So, Padi field is Sumra time also. Sumra Sungache, Matautovich, Sanduas Archin among the Bunyadeko. The day Moharichi, Bunyadi, the Duazarpan Zalava, comes up Islamabad, Kumo, Altakima, Islamabad, Chikam Tower, Wurzilava, the Ganapas beyond the Kashmir visit toko. Awagala Kimunga, Halakulidal, Kamchi, Zahmianu, Kamchi Mru. ابیا داغه نه پس دین نو کم ماشومان چې بیمور او بیپلار پاتې شو نو هغه راته یو داسې سبق او ګایډلاین راته برابر کړي داسې اداره جوړول غواړي چې په هغه کې د بیمور او بیپلار بچو د تعلیم او تربیت او کار به کېږي شو کېږي په دې اداره کې ماشومان ته کم کم فسیلیټیز ملاوي په دې کې بعضي ملګری داسې دي چې هغه داسې ادارې جوړې کړي چې په هغه کې د ماشومان د هغه سری د هاستل په دې هاستل به سری همون دا سکار کړی چې موږ سره هغه دی منان ماشومان دي کم چې موږ سره په نوخار 400 ثوابي مردان او بنیر دا 250 ماشومان دي دا موږ د مور جدا کوونه دا ټول دي منان دي د دې پلاران نشته دي او په دې کې ټیلنټډ ماشومان دي دا موږ د ماشومان راغستې دي دغه ماشومان باندې موږ دا اول جمعه تباخ لا تر د شپارس م پورې تعلیم په کو چې را دي د یونیسټین او د کالج نوز شي د کار خلک او دا دي تم ډونر کتلی دي کمیونټي ډونر مو کتلی دي چې کوم ګرګنایزیشن سره نه سو بیرونی امداد شته دي نه د حکومتي امداد شته دي او نه زموږ په ملک کې کوم غټ خلک داغي امداد را سره دي نو چې کوم دي ته په کمیونټي کې ډونر کتلی دي دې تم په دای ماشوم ته په کوڅه کې یو ډونر کتلی دي نو هغه د ماشوم ته ګوښ دي سکول ته مدرسې ته جمعه ته ځي او په هغه باندې پرسان پور تعلیم کو په دې باندې او دین علاوه چې دین موږ دې وخت کې په مانسره کې موږ سره یو ویش کمیونټي سکول دی کم چې لیبر کمیونټي سکول بورډ پر لګیدل دی په هغه کې موږ سره 3500 ماشومان دي چې هغه ته موږ بنیادی تعلیم ورکو او هغه هم خپل مدد کوي ته دا مردان کې تاسو سره په دې اورګنایزیشن کې څومره ماشومان دي په مردان کې موږ سره 20 ماشومان دي په دې کې ودم په دې سره سره تحصیل کوي او د دې نه علاوه په دې دا کې چې کاټلان کې او په باغونه کې موږ سره بیا سنټری هم دي چې باغې کې ماشومان بنیادی تعلیم هم حاصلې او سره هنر هم حاصلې جی تاسو اوس کرنټلی د ڈی سی سی ایم وایس پریزیدنت کې نو دیکه تاسو تاسو دی اورګنایزیشن څه فائدہ شته یا نشته بالکل ډیر فائدہ ده ځکه چې د تنظیم انسان چې غیر منظم مینو دے د مختلفو مسلو احکاری او د چې کله منظم شینو د مطلب ته یو الہی قوت راشي بالکل دا که سي تنظیمونه چې دینو ڈی سی سی ایم کم چې د مردان د کمیونټي کونسل یو نیٹ ورک دی دا د 13 سوار نو سکال نه پدې کې الیکشن نو شې په شو هند باندې وکړ کېدو الیکشن سلیکټډ دا ورته په کمیټګری او موږ هغه وجه چې د ارګنایزیشن په ځای باندې ولاړ وغه ترې کینو شو کولې نو دا د موږ یو کال کوشش نه پس موږ الیکشن وکړو جی نو پاره کې چې دینو شکر دې زه په کمزور یم خو تکړه ملګری په مخه تراغلی دی ان شاء الله چې دا امید دی چې مردان کې څومره ارګنایزیشن چې ارګنایزیشن دی رجسٹر کم چې ډېرو هغه بجون بیا مو ان شاء الله مردان کې ټوټل څومره ارګنایزیشن دي چې کم داسې د چایلډ لیبر د لپاره کار کوي او څومره په دې کې رجسٹرډ دی او نان رجسٹرډ دی په مردان کې زماده علم مطابق ټول ارګنایزیشن چې کله رجسٹر کیږي نو دي د انساني حقوقو د پاره دي انساني رائټس د پاره دي رجستریشن کیږي دي هغه کې د ماشومان د پاره هم هر یو کس خپل خپل ځای باندې کار کوي خو سپیسیفیکلی او خصوصا چې کوم ارګنایزیشن باندې باندې کار کوي نو هغه تقریبا سلور ارګنایزیشن دي جی یو زمون ارګنایزیشن دی لیبر ایجوکیشن ارګنایزیشن یو زمون جذبه ده جی یو بیلیف دی
چې په دې باندې دي کار کوي او د بهترین کار کوي. دا تاسو چې دا ارګنایزیشن سٹارټ کول نو دغه تاسو ته کم کم پرابلمز راغلي وو؟ ارګنایزیشن چې موږ سٹارټ کول نو ډوبې خبره پکې دا و چې زه او زمونږ چې کوم جی اس ته زما کزن هم دا ارمتیا جی موږ د دوه میاشتې په دې باندې کې نه سوچره موږ تنظیم جوړو خو تنظیم له نو سکیرو بیا د تنظیم د جوړول لپاره موږ د خلکو سره رابطې وکړلې. خلکو موږ په دې سند باندې ډسکرج کولو چې تاسو سره خامخا د انګلیش والا کس ضروري دی، جذبه ضروري ده، انګلیش ضروري دی، خو چونکې موږ به چاته خبره سره کول نو هغه به چیرې موږ له مصوره پیسې راکوي جی. نو موږ سره پیسې وي نه جذبه یو خدا قصیدو چې د خلکو موږ ډسکرج کولو چې دا جبز لازمی ده، جذبه نه ده جی. دغه تر اوسه ما شوې دا غنه پس چینه رجسٹریشن حوالے سرا سوشل میڈیا ڈپارٹمنٹ چھ دین آغا مونگ تا ڈیر جاتے مسئلے کریٹ کری چھ معمولی ملیسیز پاسی امون کھڑوولو آغے نفس چھ دین بیا زمونگ کم چھ ملکی اداری ہی دننا آغی زما پا خیال چھ دین بازی پدی داروں کے باز دا سے خلق دا سے اداری دی چھ آغی امدانو گوڑ چھ رنتا کہ دنسانی حقوق دا پارکار اپنیش دی ہم ہر دلتا کی جوڑی گی او دا ٹون لوی سیز چھ کم دین آغا تا پا معاشرتی دقا کچھ دین این جی اوز د کوم تنظیمونه چې دي د عام کمیونټي خلکو ته این جی او وي جی. او این جی او ته پته چې پتی د ورکړې را بدنام شوی دا جی بالکل. نو په دغه حواله چې کوم د موږ سره کمیونټي چې کوم د عام ډیل وی هارډس پدې کې مخه تر راغلی څنګه چې موږ تاسو ته پته ولګې چې تاسو وومن امپاورمنت باندې کوم کار کولای نو هغه کې تاسو سره څه کارونه دي؟ وومن امپاورمنت حواله سره موږ خو چې له مختلف ارګنایزیشن چې کوم نشته د ارګنایزیشن دي د حقیقت ته کې موږ د اکټیویټیز دی هغه موږ پروموټ کولې کیږي. بیا د وومن امپاورمنت حواله سره موږ په مردان کې چې نو واحد زمونږ ارګنایزیشن دي چې موږ په هوم بیسټ وومن باندې کار کوو. موږ سره مزي خبر ده چې موږ سره دغه نشته دی آفیس نه پروجیکټ نشته دی آفیس ته شوکر دی پروجیکټ نشته دی قوم سره شکر دے زلمو د پیغلو او د لکانو ډیر خپل تعداد دی خاص کر یونیورسيټي لکان جنہ کې را سره دي جی جی موږ په مختلفو کلو کې سروې وکړل ک سکول شو جنډه شولې ا داسې پاروتی شو جی جی پدې کې موږ ګرځو موږ پدې کې تنظیمونه جوړ کړل. اغا زنانه چې کم په کورونو کې پولیس پینې کم چې سیرې جوړې کم چې کټونه بڼي نو د دې د بازار او د دې په مس کې یو دریم کس ته چې هغه ته موږ ته په خپل ځای کې دلال وایو جی جی نو هغه کس چې کوم ټول فائدہ هغه وړي موږ دا خلک امپاور کو او دا ته موږ ټریننګ ورکو او ورو ورو د مارکیټ د چې کوم ډایرکټ سیزون ته وړي او د دې امپاورمنت حواله سره موږ خځې دام دا کوئی تاسو سیاست کې سواخ لای تاسو چې کوم دینو موږ ته په دې پینځو ځلو کوم چې بتاو تاسو چې کارو کوو دې کې موږ دې ته لیګل ایډ هم ورکو نو دې څه مسائل دغه موږ پروموټ کوو ذهني دي چې یو پیغله موږ پروموټ کوو په کلو کې کوم دی دا مې امپاورمنت لپاره کار کوي خپل حقوق لپاره یوت ته پتاو څه میسج ورکول غواړي؟ یوت خدا میسج دی چې کم خلک چې دبل پکار راشي هغه خلک چې دغه په دې دنیا باندې ژوندې پاتې کیږي او راتلونکي دور چې دی نو هغه د تعلیم دی او د هنر دی نو یوت چې کم دی نو دی د پکار چې دی خپل تعلیم سره تر اوسه دی سره هغه سره چې کم دی نو هنر دی واخلي او یوت شکر زموږ یوت اوس اویر دی جی. هغه د ورتل دی چې دی به د خلکو سره مدد دی مرسته نه کوله اوس که تاسو کوي فیسبوک باندې دغه باندې سړی میسج ورکي جی. چې را پلان کې چې د بلډ ضرورت دی نو دغه یو بیگ ضرورت یو دشل بیگ او ته جمع شي نو یوت زموږ د کار یوت دی او یوت ته په کار دي چې د خپل گاوند او د خپل چاپیر سره خیال ساتي. بالکل ډیر مننه تاسو قیمتي وخت ته پاره قیمتي خبرو ته پاره دے سر زموں کا پروگرام چلن دستوری ختمی کی محنوت کا اجازت ور کے رکھ پائے پاؤں.